من صوت ولا من زراوات نسيرون نسيرون على باكي يغبوا بها في دينا بس دا زه پک لګ پاتې شو هغه وی دی خو زنه شم دا کولی اسی اوس به دیوال میوال به مولګی دلی نو لنجبه د تجوړی دا باندې بخیر زم مزدور لګو بیا ادي دن دن زه کی دا پک راوار کی بیا دا زه خودون نیغ پنیغ دا سره واست نو را مین مینس کې کوم پلر سره دا ټوب کې اون تی دی نو هغه پیدا سره لګ را دغه نه کوم اون چېړل